نو تاسو چې دا موقع در کوي دا د تعلیم اصلولو موقع در کوي دا خوب چا در څوک در پکی احمد خان در پکی خوشاله زین یس کور کې دوای ورته کوي یس زه احمد خان دې شکریا ده ښه بلدا کوم سکول لا کړی جوړ کړی دی او مستر فری مسز پاری پر ځان را کړی دی کتاب بالکل فری دی ور دې ان سکول بستیا نه شه فری دی یس ښه دې کلیټ بلدا کوم سکول نستا ستاخو اگر ده تبادی ښه مطلب پر سرکاری نستا قدرمنو السلام علیکم زه دا گلستان کې کاکاجی فاونډیشن په توسط او په مرسته باندې چې کوم سکول دی د دې ګرز های سکول په گلستان کې دا ټو کلاسې دویم کلاسې په دې کې زموږ بچیان سبق وایي د دې سره خبره کوو تعلیم چې دی ک دینی تعلیم دی ک دنیایی تعلیم دی پر پښتونو باندې بس وچ ولار دی چې تی به نه حاصل وي نه موږ دنیایی تعلیم حاصل کړي نه دینی تعلیم حاصل کړي او دا دواړه حاصلول ډیر ضروری دی کدا زموږ خویندې میندې دا بچانی تعلیم وکړي سبا ډاکټران سي ټیچر سي یو بل سکل ترلاسه کړي عالمان سي دینی علم وکړي نو زموږ د بچانو زموږ د وطن راتلونکي به روښانه وي خو بدقسمتي دا ده چې نه موږ دینی تعلیم حاصل کړي او نه موږ دنیایي تعلیم حاصل کړي له دواړو محرومه پاتې یو ولې پاتې یو موږ ټول خبرې چې زموږ سره کې زموږ پرمختګ څوک نه غواړي نو ته څه ویل غواړې چې تعلیم خو چې دی ګوره موږ دوی خو خبرې چې څوک تعلیم وکړي هغه ډېر مخته ځي څوک پایلټ سي څوک ډاکټر سي ژوند دې روښانه وي ژوند دې خوشحاله وي ډېر سهولیات ترلاسه کړي ښه کورونه جوړ کړي پیسې وګټي ستاسو نوم ملایکا ستا نوم چې تام ملایکا دوړې ملایکا ستاسو نوم ستاره او ستاسو نوم تاج بیبي چی شو جوړې دل غواړې ډاکټر دلې مطلب بل سکول څه سرکاري نزدې دا سکول چا جوړ کړی احمد خان چا جوړ کړی احمد خان پبلک سکول ښه احمد خان چې کوم تاسو ته دا سکول جوړ کړی دی نور څه سکول انسته واغسته نور سکول یو کالج جوړیږي یو بل د الکانو د پاره سکول دی ښه تاسو څه غواړئ دا زموږ د کوم مشران چې د سپینږیږي دی علما دی مشران دی سیاست کوي هغه ته تی څه پیغام ورکوي چې مطلب دا سکولان جوړ کی سي د پاره کې نه کی جوړ مشته دا کوم سکولان جوړ کی کوز دا سکول نه وایم چې د کور سره راوت کور بناس واسه کور اوس خوشاله یې یس ښه ستی نو مان چې شری ماوا ښه تاسو دلې تعلیم حاصلوي ګوره کتابونه دا کتابونه چا در کړی احمد خان در کړی وردیانی چا در کړی بستی چا در کړی څو تعداد دی دا استی ها ستی څو د ګر یا د ګر د ګر سکول د نجونو څو تعداد درې سو دی دا درسو انجونو ک وردیان دی ک کتابونه دی ک بوټونه دی ګرځ ته څوک ورکی نو تی غواړی چې دا سنور سکولان دلی جوړ شي احمد خان خو خپل ځمیداری پر کړی دا نور مشران ته سوایس دا نور مشران ته دا احمد خان چې دا سکول نه جوړ کړی دی دا رقم جوړ دا رقم سکولان دی جوړ کړی شش دلته نور ډیر چونی ستال کوانسته چې دا سکول زمبیری دا هو چې سلطنت سي صحیح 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 هغه ستاسو نوم چی امنا امنا د لې چې دی سرکاري سکول ستا ستا هغه چی دی ستا څه څونه لیر دی لیر دی او دلته چې دا وخت کاکا شید فاونډیشن چې کوم سکول چلی د دې په باره کې تاسو څو است په دې خوشاله یاست چې د لیسې په کلی کې سکول دی ښه څه جوړېږي؟ ډاکټر جوړېږي بل دا سویم کلاس کې استي کلاس 4 دی صحیح تی بل څوک خبره کوي ته چی جوړېږي؟ ټیچر او څه څه جوړېږي؟ ډاکټر جوړېږي ډاکټر ته تاسو جوړېږي؟